اوس په مایکروسافټ اکسس کې دا خو ما مخکې لیکچر کې کړو بیا راغلی و فایند او دام کړم مسونه خیال دا ټول ویزیبিলিټي اون کول اف کول او دغه ټیکس باکس کې خبره کړې وي ښه اوس راځو میسج باکس باندې خبره کوو څه شي واره کې میسج باکس چې په مایکروسافټ اکسس کې دا میسج باکس څنګه راځي څو ډوله میسج باکس یې موږ لرو همدغه بټن سره اپلای کېږي یا بټن سره کینسل کړه تاسې او زه درې کوم میسج میسج باکس دا یو میسج باکس دی د کې یس او نو کینسل هغه ته ټایټل دی او دا پرومپټ دی دا یو په یو دلته کې موجود دی بعضې وخت کې دغه شانتې راځي یس نو ورس راځي بعضې وخت کې کله یو شانتي کله بل شانتي مختلف قسمه میسج باکس موږ لرو اوس دا بټن مفیل حل کار نه کوي ځکه چې کلیک کوم هیڅ په نه کوي کوډ پې نه دی شوی نو زه راځم په دې باندې رایټ کلیک کوم بیلډ ایونټ ته راځم کوډ بیلډر ته او دا به اوکې کوم په دې کې اوس موږ کار کوو زه ورته څه وایم ایم ایس جي باکس راته راکوه څه شی راته راکوه یعنې کله هم چې په دې بټن باندې کلیک وشي نو ته ماله یو میسج باکس راکوه را به شي ټولز ته اپشنز ته به لاړ شئ ایډیټر فارمیټ ته به لاړ شئ دې لسو به ځای به ورته ولیکئ شل اوکې ما وینډوز تازه انسټال کړی ده دا نه دا ما کلر تور کړی دی صحیح ده رائټ کلیک پرسونلایز کلر ما بلیک کړی دی اوس ټیک شو اوهو اوس ټیک شو دی لکه چې وزدي ښه ایم ایس خوب نه اوس را پاسېدلی ما څونه خیال دی که کار دې ډېر کړی دی صحیح شو ایم ایس جي باکس به راته راکړي قوس شروع کړي داسې که قوس نه شروع کړو سپیس ووهئ قوس شروع کول ضروري نه دی خو قوس دې چېرته شروع کړو بیا به قوس بندې هم نو ما دې قوس شروع کړو یا سپیس یو شی دی پرومپټ وي دې میسج ته دې ته پرومپټ وایي ټایپ د نیم آف پروګرام فولډر دې کې څه شی راشي ورته لیکم this ډبل کوټس کې به لیکي ښه ځکه خپل میسج دی که نه this is message دا مې ورته ولیک بیا ته مې دا قوس بېرته چې کې بند هم کړه یا هم بند او کامه ورکړه ډایرکټ په ډایرکټ دا پرومپټ خبره ختمه شوه کې پرومپټ دی دلته لیکلي بټن زه به دا صرف ساده کلوز کړم نور کار ورسره نه لرم اول دې کار وګوري چې دې څه کار وکړو so save and then close open ګوره یو اوکې بټن دا پرومپټ راغی نور هیڅ هم نشته بس دا دې ساده میسج دا کار دی بیا که زه کامه ورکړم قوس بند کړی دی وروسته مې کامه ورکړله ورته وایم وی بي کریټیکل څه شی مې ورته ورکړ وی بي کریټیکل بس نور څه مې ور نه کړل دا مې پکې اضافه کړه والیوم به تیز کړم اوس ګور یو اواز کې دی ګوره ښه او دلته کې اوس دا کراس علامه راغله د کریټیکل نه دا هغه وخت کې مونږ ورکو کله چې مونږ غواړو چې مخې ته څوک لاړ نه شي بس سټاپ دا مکمله سره چینج کړه وی بي کریټیکل کاما وی بي انفارمیشن انفارمیشن به ورسره راځي یو معلوماتي اواز یې فرق کې داسې راځي که نه وایم کریټیکل مې نه دی پکاره انفارمیشن مې نه دی پکاره وی بي یس نو یس او نو بټن پکې راکړه ماته د هغه وخت کې مونږ غواړو یس او نو بټن ګورئ یس نو ښه لیکلی ډو یو وانټ ټو کلوز دس اپلیکیشن یس نو هغه وخت کې مونږ دا کار وځي کی تاسو ما دغه ډیټابیس ته ښودلی و که دې کې ما هغه اپلای کړی دا سټوډنټ ډیټابیس
ګوره فاینل پروجیکټ دا کلاو کړی کی دا لکه کته کړي چې هم موومنټم راستره ګوره انیبل او دا کلوز کړي نه ګوره ها سو لاګین تاسو دې کې اوس وګوره هغه میسج چې ما مور کړی دی ګوره نه نه quit app do you want to close yes no چې yes کوم کلوز کی کنو کوم بس کینسل کیږي د دې کوډ هم دغه دی ښا زه تم چې څوکا yes کا تاسو په مخه زوینه بنديږي کار اوس ولګیدل مقصد باندې پوښي yes no باندې اوس خو به yes مو هم نو کلوز کیږي او نه کنو مو هي اوس پروانه کې ځکه نور مونږ کنډیشن اف نه دی ولګولې فقط میسج باکس دی ښا زه ته ما کاما وی بی اوکے اونلی اوکے کینسل اوکے اور کینسل رات راک اوکے ان کینسل بٹن پورې فرق دی ښا دا به خپل خلک خپل پروګرام ته ګوري هغه وخت کې هغه بٹن راولي صحیح ده وی بی اوکے اونلی شي اوکے اونلی صرف اوکے بٹن رات راک نو هیڅ سمرا کوا دا لکه به دې ساده اولنې میسج سره هم ته کبیری کی اول زلبانی امدا سره راځي یا وی بی question do you want to close the question mark by the rush اوس ګورئ کې زه دوه بټن اټ ا ټایم اپلای کوم وی بی question می واغسته پلس وی بی اوکے وی بی yes no ما خوازوي کنه do you want to close ٹھیک شو یو ته وګورئ چې اړې وی کنه ګورخه ام اس باکس do you want to close دا مې ورته ولیکو اول ته وی بی کوېسچن واخسته سوالی علامه براشي وی بی yes no به ورته راځي لکه ما چې سره کوم ته په ډیټابیس کې تاسو ته خو دا ما غ شانتي به راځي څه شو کنه yes no اوس خو کار خو نه کوي کته yes پریس کې ما غسیز به یو کو نو پریس کې ما غسیز دی خبر و نه کوي خو کله چې موږ اف ولګو اف که چرته yes چاوه ها نو کلوز یې کو نو مطلب په خپل ځبانه پاتې شي هغه باندې ما اف لګولې ته خو اف باندې دی لګولې دا پلس که چرته دوی اټ ا ټایم باندې اپلای کوی نو پلس ساين و استعمالوي یعنی جمع وی بی کوېسچن مارک راواله پلس ورسره yes نو راواله کاما بیا سوې ټایټل دا ټایټل لیکه زبر ډبل کوټس کیو لیکم کلوز اپ ګوروس ها کلیک پرې سو لیکل کلوز اپ ارس چې لیکو لیکو پښتو نه ښه پښتو نه چې کله پښتو اپلای کوي به موږ میکرو کې لیکو ارس چې کین نو نه ابي پښتو نه لیکيږي کچر تاسو ډیر زیات ته ولیکي کنه تراشي دا پښتو دی بدا شي پیرا دي نه نه یا مثلا چې هر څه ټایټل کې تاسو لیکي کچر تاسو غواړئ چې پښتو پکې یوز کړئ نو هغه میکرو کې وتا لیکي میکرو چې کله موږ ډیټیل سره وایلا پاکه دا کارونه ټول موږ په میکرو باندې بیا کوو بیا کې موږ پښتو اپلای کوو صحیح ده کنه نو دا صرف د میسج باکس خبرې وي چې ترجه پورې موږ څوک دا میسج باکس اپلای په دې باندې خو پوه شو کنه اوس ګوره ها لګ اوس هغه پروګرام یا پروګرام سیکشن ته اوس موږ لګ ورغلو لګ ګوره زر اعظم یو بل فارم واخست اف ته تاسو وګوره اف سیو او ته لیکم اف نو ته لیکم چې موږ ته پته لګي اف کې کار کوو کنه تاسو به په ایکسل کې ویلي اف موږ سره په سو ډول باندې دي کم دی موږ سره یو سیمپل اف دی بل nested if بل pound if دا موږ سره دي
دلته مونږه سیمپل اف ا کمپاوند نه دی اف ایلس داسې مونږ لیکو اول سیمپل اف دی بل اف ایلس دی او بل نسټډ اف خدا سیمپل اف څوک نه کاریږي ښه دا دوه کارولای کیږي اکسس کې ایکسل کې دوه چې هر څه کې که هر پروګرام وي که سی لینګویج وای نه که جاوا نه خو سیمپل اف دونه څوک نه کاریږي ښه ټول کار دا ایلس سره به یو اف سره به لکه ګوره راغلم یو ټیکسټ باکس مې واغسته او ډرا مې که او درالم د دې سنټر سایز مې 26 که او دا مې څه که سیو مې که د هغې نه پس راځم یو بټن اخلم بټن اکورډینګ طریقه تاسې اوس وګورئ چې آیا دا کوډینګ موږ څنګه په دې کې پریکټیکلی اپلای کوو کلیک ولیکه کلیک صحیح شو دایله مې سیټینګ به زه وکړم سایز به ورته 20 به کړم اینډ بلیک بولډ سیف خیال نه ماته ولیکه دې ځای کې څه شی غواړي زه هم کله چې ما په دې کې ولیکل لس او دا مې کلیک کړ نو ماته د میسج راشي چې هر څه میسج ستاسې خوښه باندې اپلای شي چې هر څه ته لیکي هماغه باید راشي میسج کې لکه ګورئ اول یې ټیکسټ باکس نوم تاسې وګورئ چیرې ټیکسټ ټول زه به ولیکم ټي ایکس ټي به صرف ساده ټي ایکس ټي مې ورته ورکړه په دې بټن باندې رایټ کلیک بلډ ایونټ ته لاړم کوډ بلډر ته دا مې اوکې کړه ما ورته ولیکل اف که چېرته صحیح شو me dot text dot value is equal to 10 سره شي نو then ګوره ورته ښه f که چېرته me dot txt که چېرته هغه چا ټیکسټ باکس کې ویلیو ولیکله څه ویلیو ولیکل لس یې ولیکل نو څه وکړم وایم ایم ایس جي باکس راته راکړه او هغه کې راته ولیکه چې ډبل کوټس do you want accept comma we be question plus we be yes no او اخیره کې بسو کې تاسو end f به ولګوي ځکه چې f شروع شوی دی f باید end مشي دې ته سیمپل f وایي که چېرته چا لس ولیکه دا کار وکړه که لس نه علاوه ولیکه بس نور پته ورته نه لګي چې شی وکړم دې ته سیمپل اف وایي ځکه دا خو موږ نه کاروو خو مثال مې درته درکړه صرف خو دا به زه سیف وکړم تاسې اوس وګورئ په دې کې ما ولیکل چې 10 چې څنګه زه کلیک کوم نو ما ته څه وایي ډو یو وانټ اکسپټ ځکه هلته 10 لیکل شوی دی ادروایز که زه چېرته 50 ولیکم او کلیک کوم هېڅ به هم نه کوي ځکه نه پوهېږي ما ورته بل خبره ورته نه ده کړې یا مثال زه دې کې ولیکم که دې اصل کې چېرته صرف احمد ولیکل شو احمد نو بیا دې دا راشي ډبل کوټس کې به لیکي چې هر څه یې ښه اوکې احمد به راځي ادروایز که مثال هر څه ته ولیکي مثال علي ولیکي اینډ اوکې دې ته سیمپل اف وایي چې یو کار ورته موږ سپارلی دی هماغه کار که وبکي که نه بس نور هېڅ مشکل بس غلی به ورته ولاړ وي که چېرته چا دې کې څه ولیکل ډي آی ټي پکې ولیکله نو هغې ته څه ولیکل شي اکسپټ ساده اکسپټ دې ورته ولیکل شي او دلته څه راشي کاما وی بي انفارمیشن وی بي اوکې اونلی بس یو خبره خدا شو که چېرته چا په دغه ټیکسټ باکس کې ډي آی ټي ولیکله ته ورته څه ولیکه اکسپټ اول ته به اوکې اونلی یو بټن به راشي ایلس که چېرته چا لس ډي آی ټي ونه لیکله نو څه وشي ویم بیا ورته ایم ایس جي باکس بل یو میسج باکس ورته ورکړه او په هغې کې ولیکه چې ناٹ اکسپټ چې هر څه لیکې وی بي کریټیکل ورته ورکړه
دې کې اینڈ اف نه لیکل کیږي ځکه یو اف دی که چېرته چا ډي آی ټي ولیکو اکسپټ ورته ولیکه که چېرته چا څه ولیکل بس ایلس ولیکي ګوره ښه دلته راسمه ورته لیکه مثال ټي آی ټي and click sorry accept otherwise لیکم mouse not accept warning راکېته دا اکثر مونږ څه کې کارو یوزر نیم and password کې څه کې کارو پاسورډ کې څه لیکم پاسورډ اوس ګوري پاسورډ زم کې چرته زمونږ پاسورډ چې 1 2 3 دی که چا 1 2 3 لیکو ورته ولیکه چې yes otherwise no داسې دی خبره ده اف که چرته چا دغه ټیکس باکس کې څه ولیکل شو 1 2 3 چا ولیکه نو دین accept ورته ولیکه else که نه not accept وته check the username and password داسې ورته ولیکه check the password بس دا ورته ولیکه یا بره طریقه ما چې پاسورډ میچډ چار ستاسلی کې ورته ولیکئ اوس ورته ګورئ ها که چېرته چا په دغه 1 2 3 ولیکه نو پاسورډ میچډ اذروایز که چېرته چا څه ولیکه مثال پاسورډ یې غلط ولیکه خان یې ولیکه نو د سوي چک د یوزر چک د پاسورډ دی غلط دی دوباره بیا ولیکه خو دا پاسورډ د خلکو تخکاری کنه بس کار نشي دا باید څه وشي کارا باید نشي نو باندې کلیک کی پراپرټی شیټ ته ولاړ شي او دا غي نه پس په ډیټا ته لاړ شي په ډیټا کې به انپوټ ماسک کې ورته سولې کی پاسورډ دا تاسو په ټیبل کې مولو چا تاسو ده ټیبل کوم ځکه ټیبل په کوم ځکه اوس ګوره 1 2 3 پاسورډ می صحیح دی پاسورډ اذروایز که زوري کې مثال علي اما غدري ټکی علي می ولي کورا نو وخکاری بنا پاسورډ دی کنه او ستار او البر ستار پدې باندې څه پوښتې اف باندې سره او اف ایلس کې نورم کار شته دی باندې کار کوو فقط دومره زده کړی کی نیستډ کې کار کوو نو کې به کار کوو